نه لا واړه وخلي چې په چین ترتیب د پاکستان قانون جوړ دی چې د وړدي ته وغس کېدو هغه قانون د نغوړه په یخ قانونو دایرو سره تي نن هغه وخت روغلی دی چې د پاکستان په آیین د پاکستان په قانون څه دا نشته چې په دغ ژنکي بندې له بوټې سره یو اوسار وکېږي په کیم قانون څه درته یو پلور درولی دی په دغ بندې بوټې سره وکېږي که دا پاکستان په قانون څه دا وي موږته دا په آیین ثابته کړو موږته دا په قانون ثابته کړو چې یو بالغ نه دی وړکی لړکی دی په دغ ځای له بوټې سره وکېږي خیر میر زمودو خیر زمو دی زموږ کیر ته ځای داس ننوځي چې دی ځای یایي چې ته خو یو اسرائیل یې دا تو خیر میر چې دو دا به اجازه دو قانون نن له یوه ښځه تبر وخلي یوه ښځه له واړه وخلي ته دومره بې ننګه شوې دومره بې عزته یې دومره بې غیرته شوې چې تو ښځه ته سړی درشي په یخ کې مې دغه خال کې مخه نه لیده زه کېر مې ورته پرې د دغه خال کې راتلی وم دا ته یې سور کړه چې مخه دې نه لیسته روستل دې ویلې چې تو یې مخه نه لیدله زه دې ویله روستلم یې مونږ چې د قطرمول روکي دا یې آ وایي چې په ده سختي روکي د مونږ مارکیټ بنده وي د مونږ د کاروبار دښمن دی د مونږ د دولت دښمن دی د مونږ د عزت دښمن دی یا دغ دولت یا دغ عزت یا دنه به زه پاسم اباد شه پشتران کوم زه د دنه نه ډارېږم مرګ ژوند دی اعلان دی نه زه د دنه له ور نه ډارېږم زموږ قانون یې بربوت کړی دی زموږ قانون ته پکوي هر ژوند یې والای دی هر ژوند یې دی ته تکړای دی نن ته سره به عزت کوي کړي نه تدای نه ناوځي زه خبره مې کی سادو کا کارنل و ور سره کوي کا کارنل و په دویل د بجبن د پر امن طریقا دایو لا ور رو کوي دایو د ځوانون کټلاوی یې مو امن وی زدا تا څنګه یا یو زدا شادوت نه کو دایو مې دغ ذکر تا ولی دو جندو مې سپینا وخت کیوی پر امن طریقا ز مې څه پیرو تا دا سو خیدر اوسار نه دا یا بدماش دای او وس اوسار نه دا یا بدماش دای یا دی بدماش دای د خلک نه په چوڑې په شبره کوي خیزر ورته یای چې د مو وازن وکړه چې د مو سیم را وازن دی په باچی پوس ورته وی لوړ دی ځکه چې دا ور دی دا چې دای شو دا د مو نیکو خلور د تا ور وغت کېدو په تاسو ته مرا غرات نه دی چې دای په انډیا څخه جنګ دلای وای دا جمعه د مو په وینه روغلې دو مو ته پارین مو دیګار دای تم کیرو کالو چې سارو وکړي دا سر مې قربان دی خو چې سر سره وشي دا ودای وي من خبره دا غدو چې غیرات در شي لیکستای د پاکستان په قانون شه د پاکستان په آئین شه یا دا ګریوان ته زه لوسه کوې ته نو خپل حق وړم ښځه بارین ورته ویلي انشاءالله ښځه ورسره ووځي پنځه خبره باندې مو ورسره جرګادو غوړ کوم پیسې یې کوم یو مې ورسره دا خبره دو چې ټیکټ در کوم پیسې رو را کټ کاوي حکومت مې ته یې امن وتر کوي چیر شه نن امر شه الور شه پښتاوې د ټول کټ چارو سره وته ته یې جاو کړو کوي نو ما خبره مې دادو ورسره چې وروستای تو یو ویلا نه رو تا ویجه امن دای
چې طالب درته پریشا یو د طالب مخه څنګه لیدله نن روته یې په دغه نوم به یې دته کاوه شپوره میاشتې دې په دغه عزت کړه چې وسلاتو در سره اوس په دارو ته لګیا چې په فکراشې سړی تېر راغی چې درته کړه چې ولا یې چې ډاډ به نه راشي میر چا خلاف نہیں لوسی تڑلی دی روح شیر تڑلی دی دای موتا یائی گئی دی پس مخور تانی ولائی وی چه خیب میں نگا کہ مجھے تو دے پورا پارا کری دو جنگ نہ افغانستان بینا کلندر شخو یو او وشته ودل دا
مړه دا چیره بل بسر اون شو ما ته پکته دیلے دیلے وکا ویڈیو سا دیلے دیلے نہ نہ شنہ نہ ہاں بس نہ نہ ہے